سلامونه ونکي هیله مو منئ هیله ده ورځ مو په خیر وي او نننوي درس ته بیرته بیا ښه راغلاست درته وایو بیا هم ټولو ګډونوالو ته ښه راغلاست وایو هیله ده تېره ورځ مو خیر تېره شوې وي نننی درس زموږ پراکټیکل دی اکثره شیټونه دي لیکچر پکې ډېر کم دی یوازې هماغه شیټونه دي په شیټو کې موږ پراکټیکل کار کوو نو په دې معنی چې زموږ نننی درس به د راتلونکي اونۍ دپاره هوم ورک هم وي په دې کې به ځینې کارونه اساینمنټ کېږي تاسو ته به سپارل کېږي تر څو په راتلونکي اونۍ کې په هغه باندې کار وکړئ نو هیله ده چېرته هم چې پوښتنه پیدا کېږي سوال پیدا کېږي همالته هینډ رایز کوئ ماته ووایئ چې زه دلته پوښتنه لرم سوال لرم هغه به کلیر کېږي او یا هم کولی شئ چې د درس په وروستۍ برخه کې چې موږ خپل هغه ته کوېشنو ته سوالونو ته وخت ورکوو په هغه کې هم کولی شئ چې مستقیما هماغلته پوښتنه وکړئ تر څو بیا په راتلونکي اونۍ دپاره کوم اساینمنټ چې درته کېږي نو هغه کې بیا ستاسو سره سرګردانه نه وئ محمد ادریس السلام علیکم از وقت همه بخیر ماست اسمهایتان را به اینجا برای حاضری تان بنویسید درسته ده دلته د حاضري دپاره خپل نومونه ولیکئ تر څو هلته زموږ هغه اداري بخش کې ستاسو نومونه ثبت شي او هغه حاضري واخیستل شي پرون موږ په پراجیکټ سکوپ باندې کار وکړلو پراجیکټ سکوپ مې یو څه په اصطلاح داسې یو سرسري غونته پرې تېر شولو په هغې باندې ما یو څه ځان پوه کړلو که بیا هم بای ډیټایل راځو کولی شو چې بای ډیټایل هم پرزنټ کړو خو بای ډیټایل به وخت ونیسي د کورس په جریان کې په راتلونکي هغه کې موږ لرو دغه هر یو ته یوه اونۍ وخت ورکول کېږي د هر یو بای ډیټایل تدریس کېږي نو اوس به دلته یوازې صرف هماغه د نوم سره د یوزیج سره د استعمال سره او د هغوی هغه د ټمپلیټ د شکل سره هغه د کانټینټ سره چې آشنا شو چې موږ دغه ټولز د څه لپاره استعمالوو دغه شیټ د څه لپاره استعمالوو په دې کې کارېدونکي څه دي او هغه څنګه ډیزاین کولی شو نو پراجیکټ سکوپ پرون مو یو څه سرسري ورباندې تېر شو نن راځو ورک بیک ګراوند سټرکچر ته یا ډبلیو بي اس ته ورک بیک ګراوند سټرکچر هغه څه دي چې زموږ هغه ټول پراجیکټ پروژه په کوچنیو برخو ویشي په کوچنیو اکټیویټیانو باندې ویشي او هر اکټیویټي لیست کوي په لیست کې اچوي چې زموږ هغه اوورآل پراجیکټ د څه په خاطر باندې دی په هغې کې کوم کوم اکټیویټیان موجود دي او په هغې کې کوم کارونه موجود دي نو زموږ ورک بریک ډاون سټرکچر یا ډبلیو بي اس چې ورته وایي همدغه څه دي دلته زموږ سره په هغه کې شته دی په اکسل شیټ کې ټمپلیټ شته دی موږ به داسې یو سرسري غوندې هغه کې کار وکړو که څه هم ورک بریک ډاون چې دی دا ډېر مفصل وي څو شیټونه وي په هغې کې لومړی هغه ټمپلیټ وي ټمپلیټ څه کار کوي په هغې کې پراجیکټ کې ټایټل دی پراجیکټ منیجر یا ټول په تفصیل سره دلته موږ هغه کوو تشریح کوو لومړی موږ دغه ټمپلیټ ته چې راځو په لومړنۍ شیټ کې ډبلیو بي اس ټمپلیټ دی په هغه کې زموږ هغه د پراجیکټ ټول اکټیویټیانې د پراجیکټ نوم ټایټل همداسې پراجیکټ منیجر په هغه کې پراجیکټ ډیوریشن دغه ټول په همدغه لومړۍ صفحه کې موجود وي دغه بله صفحه چې ده لومړی زموږ پیل شوي ده ډکه شوي ده دغه بله ټمپلیټ چې دی دغه بله صفحه چې ده یا شیټ چې دی دغه د کار لپاره دی نو کولی شو چې په دې کې موږ او تاسو خپله یو ټمپلیټ ډیزاین کړو ټمپلیټ اکټیویټیان پکې واچوو یعنې دغه یو بلانک ټمپلیټ دی کولی شو په دې کې هم موږ کار وکړو او دغه وروستی هغه یې د هغه دپاره یو لارښود دی زموږ د هغه دپاره د دې ټمپلیټ ډکولو لپاره چې څنګه وکولی شو زموږ دغه ټمپلیټ پیل کړو په کوم ډول باندې موږ دغه ټمپلیټ خانه پورې کړی شو راځو لومړنۍ ارو ته په لومړنۍ ارو کې زموږ ټایټل راځي سمپل بریک ډاون سټرکچر ډبلیو بي اس ټمپلیټ دی کولی شو چې دلته زموږ د خپلې کمپنۍ نوم ورکړو په اصطلاح په کوم هغه کې چې موږ په اصطلاح زموږ د کوم ارګنایزیشن سره زموږ کوم ادارې سره کار کوو هلته پاس پرې ولیکئ اے بي سي بریک ډاون یا اے بي سي ورک بریک ډاون سټرکچر لاندې لومړۍ خانه کې پراجیکټ ټایټل لیکلی کېږي دغه پراجیکټ عنوان څه دی عنوان پراجیکټ چیست په اصطلاح موږ په کوم ډول کولی شو چې دلته هغه د پراجیکټ کوم عنوان وي په اصطلاح موږ لیکو که په ایجوکیشن کې موږ کار کوو نو فرض کوو د هغه پراجیکټ ته د ایجوکیشن کې نو د ډونر ته هم چې په پروپوزل کې کوم عنوان ورکړی وي هماغه عنوان دلته راخیستل کېږي دا اچول کېږي یا مثلا په هیلث بخش کې
مونږ کوم عنوان ورکړی وي هغه هیلث بخش کې په پروپوزل کې دلته لیکو هر یو بخش کې چې په هر سېکټور کې زموږ د پروجیکټ نوم څه وي هغه پروجیکټ نوم راخلو پروجیکټ ټایټل کې اچوو همداسې پروجیکټ منیجر څوک دی دلته هغه پروجیکټ د مدیر پروژه کیاست مدیر پروژه نوم څه دی هغه دلته راوړو په دې کې اچول کېږي مونږ کولی شو چې د پروجیکټ منیجر چې دی د پروژې مدیر چې دی هغه نوم دلته ولیکو کمپنۍ یا ارګنایزیشن نیم اکثره مونږ دلته کمپنۍ شاید نه وي یوه اداره وي یو ارګنایزیشن وي نو کولی شي د ارګنایزیشن نوم دلته ورته ای بي سي یا هر نوم چې د هغې ادارې وي هغه ادارې نوم اچولی کېږي نو دلته زموږ هغه پروجیکټ ټایټل پروجیکټ منیجر نیم کمپنۍ یا ارګنایزیشن نیم همدا قسم ډیټ تاریخ اچول کېږي په کوم تاریخ باندې موږ دغه هغه پیل کوو ډکوو د ډبلیو بي ایس جوړوو په هماغه تاریخ دلته اچول کېږي لاندې بېرته راځو هماغه پروجیکټ ټایټل راخلو د لومړنۍ هغې کې چې اچولی دی ډیاګرام کې اچولی دی د ډیاګرام په هیډ باندې دلته پروجیکټ ټایټل اچول کېږي او لاندې کومې اکټیویټیانې چې دي یعنې دغه پیزونه دي لومړی پیز سیکنډ پیز تھرډ پیز څو پیزو کې چې زموږ دغه پروجیکټ وي هماغه پیزونه اخیستل کېږي اچول کېږي فرض کړو زموږ لومړنی پیز چې دی پریپریشن دی یا آمادګي د هغه ده د پروجیکټ ته هغه نه وروسته پلانینګ دی فرض کړو پلانګذاري کوو دریم پیز یې امپلیمنټیشن دی مانیټرینګ دی همداسې هغه پیزونه چې پروجیکټ کې موږ لرو هغه راخلو دلته یې اچوو یا هم غټې غټې هغه چې دي څه ورته وایي اکټیویټیانې چې دي هغه اکټیویټیانې اچوو دلته یې د هغه کې ټایټل کې ورته اچوو فرض کړو زموږ لومړنۍ اکټیویټي نیډ بیس اسسمنټ ده نیډ بیس اسسمنټ د پروجیکټ لومړنۍ کړنه ده چې د ساحه کې کوم اړتیاوې سنجوي یا نظر سنجي ورته وایي هغه د نیاز سنجي چې ورته وایي هغه نیډ بیس اسسمنټ کوو په ساحه کې نو زموږ لومړنۍ اکټیویټي ټایټل ورته اچوو نیډ بیس اسسمنټ دویم کله چې زموږ پروکیورمنټ وي خریداري وي دریم شاید زموږ کپاسیټي بلډینګ یا ظرفیت لوړونه وي خو هغه پروجیکټ ته په کتلو سره چې څوک کومې غټې اکټیویټیانې دي هغه په ټایټل کې اچوو یا سب اکټیویټیانې دي یا ټاسکونه دي هغو دپاره مثلا لومړی زموږ هغه چې دی هغه اکټیویټي چې ده زموږ نیډ بیس اسسمنټ ته په نیډ بیس اسسمنټ کې اکټیویټیانې څه دي لومړی هغو دپاره هایرینګ سټاف هایرینګ دی چې موږ سټاف ورته هایر کړو د نیډ بیس اسسمنټ لپاره دویم ټاسک یو لپاره ظرفیت لوړونه ده یا یو ته ټریننګ ورکول دي هغه سټاف ته دریم شاید یو لپاره ټولز ډیولپمنټ وي یو لپاره موږ کله چې اسسمنټ کوو یو لپاره یو ټولز ته اړتیا ده هغه وړیکې کې وي هغه په کوبو کې وي هغه یو بل پلیټ فارم کې وي هغه موږ باید ورته ډیزاین کړو تر څو سټاف په هغه باندې ټرین کړو او هغه صحیح ته ولګو د صحیح نه نیډ اسسمنټ معلومات چې دي هغه راټول کړو که صرف یو مثال تاسو کولی شئ چې مختلف اکټیویټیانې په واچوئ بیرته همدغه ټاسک بیرته راځو مثلا ټاسک کې موږ ګورو چې یو ټاسک زموږ نیډ بیس اسسمنټ لپاره پاس کوو زموږ کپاسیټي بلډینګ یا هایرینګ دی هایرینګ کې موږ لاندې سب ټاسکونه دي پاس کوو اناونسمنټ دی موږ پوزیشن اناونس کوو شارټ لیست جوړول دي د پوزیشن لپاره لانګ لیست جوړول دي یو لپاره انټرویو اخیستل دي یو لپاره رایټن ټیسټ اخیستل دي دا هغه سب ټاسکونه دي هغه د میجر ټاسک دي هغه کوچني کوچني ټاسکونه لاندې ورسره اچول کېږي همداسې سیکنډ ټاسک چې زموږ دی هغه زموږ د هغه پروکیورمنټ و د اجناسو خریداري و پاس کوو چې موږ اجناس خریداري کوو هماغه موبایلونه ورته خریداري کوو یا ټابلیټ ورته خریداري کوو د سټاف لپاره نو دلته په خریداري کې موږ بیا سب ټاسکونه لرو پاس کوو موږ وینډر پیدا کوو سپلایر پیدا کوو یا په اصطلاح موږ کوټیشن توضیح کوو موږ په بازار کې مارکیټ اسسمنټ کوو دا هغه سب ټاسکونه دي چې موږ همدغه کې اچول کېږي د مین ټاسک لاندې اچول کېږي همداسې تر دریم ان تر اخره پورې همدغه موږ ټاسکونه اچول کوو یعنې موږ دغه ټول پروجیکټ چې دی داسې په یو کوچنیو ټاسکونو باندې تقسیموو لومړی په غټ ټاسک باندې تقسیمیږي ویشلی کېږي هغه نه هر هغه چې دی اکټیویټي چې دی بیا په ټاسکو کېږي تقسیم کېږي ویشلی کېږي تر څو موږ ته ټول اکټیویټیانې معلومې شي چې زما په هغه کې په پروجیکټ کې کوم کړنو ته اړتیا ده هیڅ کړنه باید پاتې نه شي زموږ سره که په ډبلیو بي ایس کې یا ورک بیک ګراوند سټرکچر کې کوم اکټیویټي موجوده نه وي موږ ته هیڅ نه امپلیمنټیشن یا پروګرام ولا اجازه راکوي او نه هم اپریشن لوجستیک او فاینانس او ایمیني او همداسې فیلډ کوارډینیټور منیجر دا اجازه نه راکوي چې ته په خپل سري باندې یو کار وکړه ځکه هلته زموږ سره په ډبلیو بي ایس کې هغه اکټیویټي شته نه ده هلته موجوده نه ده نو سبا ته خدای د ونې کې کوم سکیورټي ستونزه رامنځته کېږي سټاف ته یا د دولت سره کوم کوارډینیشن پیچلی کېږي ټوله پړه هماغه سټاف ته ورکېږي هغو نه پوښتنه کېږي دا اکټیویټي چې تا کړې ده دا په پلان کې شته ده که منیجر کړي ده که کوارډینیټور کړي ده که هر څه کړي ده هغو نه لومړۍ پوښتنه دا کېږي دا اکټیویټي چې تا کړې ده دا تا اپروول اخیستی دی
په دبليو بي اس کې الریډي دا موجوده ده یا شته یا نشته که شته دی اپروول موجود وي خو خیر خلاص که نه وه نو هغوی دپاره بیا جسټیفیکیشن ته اړتیا وي دا جسټیفیکیشن دا یوازې سی ډي ورکوي هغه څه چې زموږ په پروجیکټ کې موجود نه وي نو هغه کنټري ډایرکټر چې ورته وایي یا سی ډي ورته وایي یوازې صلاحیت همغه د سی ډي د کنټري ډایرکټر دی یا په خپله د ارګنایزیشن هغه لوړپوړی چارواکي چې د هېواد په سطحه وي که هره اداره وي که هغه ډیولپمنټ وي که هغه هیومانیټریان وي د هېواد په سطحه کوم هغه چې وي چارواکی چې وي په اصطلاح هغه کنټري منیجر و که هغه کنټري ډایرکټر و که هغه مختلف هغه سټرکچر ته په کتلو سره مختلف ارګنایزیشنونه مختلف سټرکچر لري نو یوازې اپروول هماغه ورته وایي چې زموږ په پروجیکټ کې په پروګرام کې یو داسې اکټیویټي ته اړتیا ده چې زموږ سره په دبليو بي اس کې نشته ده خو اوس ورته اړتیا لیدل کېږي موږ باید یو اپروول واخلو نو دا بیا د ډونر سره کمیونیکیټ کېږي ډونر هغو ته اپروول ورکوي او یا هم خپله د ریجن ټیم نه یا د هغه نه د حوزوي ټیم نه چې د حوزې په سطحه مثلا د اسیا په لیول باندې کوم دفتر وي یو نه هغه اخیستل کېږي اپروول اخیستل کېږي په لحاظه موږ دبليو بي اس په دې شکل دی یا ورک بریک ډاون سټرکچر په دې شکل دی کولی شو چې زموږ ټول د پروجیکټ اکټیویټي په دې شکل سره هماهنګ کړو دبليو بي اس چې دی دا تقریبا د 15 ورځو نه تر 3 او 4 پورې وخت نیسي کله هم چې یو دبليو بي اس انالایز کوي یا هغه اپروو کېږي هغه بیا ډونر ته استول کېږي نو دا تقریبا تر 3 او 4 پورې یا تر 3 اونیو پورې دا وخت نیسي تر څو هغه فاینلایز شي او هغه وروستی یا نهایي شي استاد صدای مرا دارم سلام مرا میتونم مرا پذیرا شوید و علیکم السلام و علیکم السلام استاد البته یک خواهش شخصی ماست چون ما در دفاتر که کار میکنیم بعضی مشکلات مثلا کدام تمپلیت هست که ما در یک پروژه با در نظر بگیریم حالا فعلا دبليو است برای ساخته ازی و چطوری را پیش ببریم اگر شما مهربانی کنیم بعض کدام تمپلیت هایی که شاید ضرورت است که بعد یک انجینیر یا کسی که در پروژه کار میکنه یا را باید بفهمن فقط مهربانی کنین امیر راهنمایی یکم وقت داشته باشین مثلا در هفته یا در سشن ما یک تمپلیت باید بخونیم چطور را جور کنیم و او پروژه را مثلا کدام در تمپلیت در هر مرحله یک پروژه ضرورت است که ما او را بفهمیم خوبتر است بعضی تمپلیت های هست همراه ما از طرف دونر شریک میشه استاد محترم ما اصلا چی برسه به تا ایمپلمنتیشن از او و واقعا خوانش از رو برای ما سختی میکنه تشکر هیچ مشکل نیست هر وقت که تو میخوایی من حاضر هستم اگر در روز جمعه روز هفته من حاضر هستم که سپورت کنم هیچ مشکل نیست بدون سیم پاس از سیم وقت سیم حاضر هستم که سپورت کنم هیچ مشکل نیست نمبر ما همراه شریک کردیم اگر وقت داری برای تلفن و یا هم برای ایمیل هر گونه که به شما آسان تر است من حاضر هستم که برای سپورت میکنم مننه سر thank you very much مننه قربان دلته که کوم ستونزه وي مشکل وي کوم پوښتنه وي کولی شو چې بیا په هغه باندې وغږیږو که بیا ځو بېرته دویم ټمپلیټ ته چې هغه باندې موږ ریسک منیجمنټ ته یا ریسک انالایزینګ دی د خطر مدیریت دی بیا په هغو باندې خبرې کوو او په هغو کې یو څه تم کېږو مهرباني حکمت الله رحیمي استاد د ما پښتو مقصد خو بیا دومره نه و یو بعضی اکټیویټیونه شته استاد مونږ نشي کولی بیا هغه د فرست هغه اکټیویټي انجام کوو بیا کوم اکټیویټي بیا د ډیوریشن د امپلیمنټیشن کې بنو هغه کوم اکټیویټي پیدا کیږي با دبليو بي اس بنای بیا څه کوو نه اوس ډیرای ادارات داسې کوي چې دغه سره مدام کوي مثلا دبليو بي اس اکشن پلان او هغه چې د اکټیویټي پلان دغه سره مدغم کی اکشن پلان کې موږ ډیوریشن لرو ډیټ لرو تاریخ لرو او یو د پر ډور لرو تر سره کوونکی کوم څوک چې دا اکټیویټي تر سره کوي هغه لرو مګر په دبليو بي اس کې یوازې اکټیویټیان لرو هلته ډیوریشن او تاریخ دغه څه نه لرو همداسې یو بل ګانټ چارټ په نوم یو څه دی ګانټ چارټ هم لرو دغه وروسته بیا تشریح کېږي چې په هغو کې بیا هغه اپروچ هم ورسره اضافه کېږي یعنې دلته موږ ووایو چې زموږ دغه دبليو بي اس چې دی دا یوازې وټ ته ځواب وایي د دبليو ایچ کوېسچن چې دي یا په اصطلاح سوالونه چې دي یوازې دغه وټ ته ځواب وایي حال دا چې اکشن پلان چې دی هغه د هاو او هم سره هغه ته سوالو ته هم ځواب وایي او هغه چې دی ګانټ چارټ چې دی د یوازې هاو ته ځواب وایي نو زه د دې په تفصیل سره درته شریکوم چې ګانټ چارټ څه ته وایي اکشن پلان څه ته وایي او دبليو بي اس څه ته وایي او د دوی ترمنځ تفاوت څه دی اړتیا څه ده اوس ډیری ادارات دغه درې وړه مدام کوي داسې یو شیټ جوړوي چې هلته هم ګانټ چارټ هم اکشن پلان او هم دبليو بي اس مدام وي پکې یعنې داسې یو ټمپلیټ جوړوي چې د درې وړه پکې مدام وي خو پخوا یوازې د ګانټ چارټ دغه ته لیږلی کېدلو ګانټ چارټ نه البته وبخښئ دبليو بي اس ډونر ته لیږلی کېدلو
کله چې اکټیویټیانې اپروو شولې هغه نه وروسته بیا اکشن پلان چې و دا به انټرنل خپله د ارګنایزیشن د په داخل کې جوړېدل کوم اکټیویټي په کوم تاریخ باندې د کوم تاریخ نه تر کوم تاریخ پورې موږ پلان کوو یې تطبیقوي دا به خپله د اداره ترمنځ خپله کېدل خو اوس داسې درې وړه مدام کې ډونر ته ولګي چې په هغه کې هم تاریخ پروت وي په اصطلاح ډیوریشن وي په هغه کې ترسره کوونکی وي دا یا د اکټیویټي د پروجیکټ منیجر اړوند دی یا د پروجیکټ افیسر لاندې دغه مسؤلیت لاندې دی یعنې هغه ریسپانسبل پرسن چې دی هغه هم ورته په ګوته کوي چې ریسپانسبل پرسن د دې اکټیویټي څوک دی همداسې هم ګان چارټ هغه شیوه هغه طریقه هم ورته اچوي چې دا په کومه شیوه باندې په کوم طریقه باندې کېږي یا د انلاین دی دغه اکټیویټي یا د هم ریموټلی ده د په کوم شیوه باندې په کوم هغه شیوه هم ورته اچول کېږي برای سلیمانی سعی مشکل نیست مگر در امام خوب نیست نمیتونم که کلگی بداری درس بخونیم اگر در کجا در کدام جای مشکل بود معذرت هستم که امی جواب بدم کوم ځای کې که پوښتنه وي په دري به هماغلته جواب وایو خو ټول په دري باندې زه خپل تسلط نه لرم داسې نو هغه د دري درس به مې خوندور نه وي کولی شو په انګلیسي او په پښتو باندې درس ووایو که چېرته بیا هم پوښتنه پیدا کېدله بیا به وکولی شو چې په هماغه ځای کې ترشیحات ورکړو یو څه په دري باندې دلته رضایي صاحب هم راسره ده نو کولی شو چې بیا رضایي صاحب زموږ سره همکاري وکړي دلته خو کومه ستونزه کومه پوښتنه کوم سجیسشن نشته دی په دې شیټ کې سلامونه استاد محترم په دې هیله چې جوړ وغوئ ډېر بخښنه غواړم چې د درس جریان قطع کوم صرف استاد محترم دغه ځای کې لږ وضاحت ورکړل شي چې موږ مثلا سیاسي پروژې لرو نظامي لرو اقتصادي لرو او فرهنګي عموما کې تقریبا 15 لرو بیا د ټولو لپاره یو عمومي ټمپلیټ شاید قرار ولري نو که دا عمومي ټمپلیټ یا ځان لپاره د سیاسي اقتصادي او ټولنیزو فرهنګي او داسې لپاره ځان لرو دا به په ګروپ کې شیر شي او یو عمومي شي ټولو عموما پروژو لپاره د ټمپلیټ ماهیت یو شی ولرو چې دا به د پوینده کې بیا استفاده وکولی شو بالکل ډیره مننه روخان صاحب دلته موږ پروجیکټ دوه ډوله لرو یو ډیولپمنټ کې بل هیومانیټریان دی ډیولپمنټ کې هم سیاسي راځي هم اقتصادي راځي یعنی هغه څه چې هغه انفراستراکچر دی یا په اصطلاح زیربنایي پروژې دي هغه پروژې لرو دویم هیومانیټریان دی یا بشر دوستانه هغه دی چې هغه ټمپورري ټایم لپاره دی یا په اصطلاح ایمرجنسي دی ډېر داسې عاجل غوندې دي که نه یا مثلا شپږ میاشتنی دی یا عموما تر یو کال پورې پروجیکټ دی یو کال نه یې خواته نشته دي نو د دواړو لپاره همدغه ټمپلیټونه موجود دي ما مخکې یادوري وکړله چې پخوا به دغه ګانټ چارټ او اکشن پلان او همداسې دغه ډبلیو بي اس دا بیل جوړېدل خو اوس د سادهګۍ په خاطر باندې د ادارې ته د اسانتیا په خاطر باندې هماغه اداره دغه درې واړه شیټونه راخلي یو شیټ ترې جوړوي فرض کوي اکټیویټیان اخلي د اکټیویټیان سره په څنګ کې تاریخ ډیوریشن هم چوي هغه لپاره ډور یا هغه ریسپانسبل کاس چې هغه هم چوي او هغه لپاره جسټیفیکیشن هم چوي یا هغه شیوا د طریقې د کړنو طریقه چوي چې په کومه طریقه باندې موږ د اکټیویټي تر سره کوو هغه هاو ته چې جواب وایي اکټیویټي نو د درې وړه هغه ورته جوړیږي کلمونه ورته جوړیږي داسې یو شیټ جوړوي چې هم هغه ډبلیو بي اس وي هم اکشن پلان وي او هم ګانټ چارټ وي ګانټ چارټ یوازې د بار شکل لري کوم هغه چې ورچول کېږي ډیوریشن چې ورته اچول کېږي هغه بار شکل لري فرض کوي یوه اکټیویټي یوه میاشت کې خلاصېږي یوه اکټیویټي 15 میاشتو کې خلاصېږي نو هغه بار یې هغه ګراف یې یو څه اوږد وي یو لاند وي داسې هغه ورسره موږ سره سمپل شته دي ټمپلیټ شته دي تاسو بیا د دوی ترمنځ کوم تفاوت چې دی پاک چې دی کولی شئ چې په ډېر وضاحت سره هغه تفاوت کې پیدا کړی شي که دلته خپل هغه مشارک کړي وو په ګروپ کې هغه ټمپلیټونه که در سره وي کولی شئ چې هغه هم خلاص کړئ تفاوت یو په بل ووینئ چې د هغوی په منځ تفاوت څه دی خو دلته هم تشریح کېږي هر یو بیل شریکېږي هر یو بیل تشریح کېږي نو فکر کوم تاسو ته وضاحت ښه معلوم شي ډېره مننه استاد محترم ډېره مننه خیر سلام ډېره مننه استاد نو راځو د دویم شیټ ته هغه به وګورو چې په هغه کې موږ څه لرو کوم هغه ته اړتیا لرو چې هغه تشریح کړی شي دلته موږ یو ګانټ چارټ لرو په دغه ګانټ چارټ کې زموږ سره لومړنی دلته ډبلیو بي اس دی کوم ډبلیو بي اس چې موږ مخکې تشریح کړو هغونه ټول اکټیویټیانې راخیستل کېږي دلته اچول کېږي په ډبلیو بي اس کې دویم زموږ سره ټاسک دی هغه د ډبلیو بي اس کوم اکټیویټي چې دي هغه ټاسکونه هم چې ورته اچولي وو په اصطلاح هغه سب اکټیویټي یو خو اکټیویټیانې دي د اکټیویټیانې لاندې بیا سب اکټیویټیانې وي ټاسکونه وو وړه هغه ټاسکونه راخیستل کېږي دلته اچول کېږي هغونه وروسته بیا دلته پریورټي ورکول کېږي
دلته زمونږ دغه که زه انیبل کوم انیبل کنټینټس یې کوم دغه شیټ دغه یوزر غواړي دغه زمونږ د انلاین یو پورټل دی هغه کې باید یوزر ولري نو یوزر بیا دلته په اصطلاح هغه غواړي هغه رسمي ایمیل ادرس غواړي دا چې زه اوس په مغه اداره کې کار نه کوم نو زه هغه یوزر هم نه لرم نو ځکه دلته هغه نشو کېږي که دلته زه انیبل کنټینټس باندې کلیک وکړم بیا هلته زما ایمیل ادرس غواړي نو د دې په خاطر باندې د هغه چې دی داسې بلانک غوندې دی خو صرف هغه ټایټل یې معلومیږي نو په پریورټي کې دلته موږ ورکوو چې زموږ دغه ټاسک چې دی لومړی پریورټي لري دویمه پریورټي لري دریمه یعنې هر کوم هغه چې وو پریورټي چې وو دلته موږ هغه پریورټي ورته اچولی کېږي چې دا زموږ لو لیول پریورټي لري یا های لیول پریورټي لري زه دا اکټیویټي د پروجیکټ په سر کې کوم زه یې په دویم قدم کې کوم یا په منځ کې کوم یا تر ټولو وروستی دا اکټیویټي کېږي یعنې دلته هغه پریورټي یا اولویت ورکولی کېږي چې زموږ دغه اکټیویټي چې ده په کومه پریورټي باندې ده اوله ده دویمه ده تر څو پورې چې زموږ پریورټیانې وي شاید ځینې پروجیکټ کې 15 پریورټیانې موجودې وي شاید 10 موجودې وي څومره پریورټیانې چې موجودې وي هغه پریورټي په بیس باندې دلته نمبر ورکول کېږي تر څو معلوم شي چې زموږ دغه ټاسک چې دی زموږ دغه هغه چې دی اکټیویټي چې ده څومره پریورټي لري څومره عاجله ده څومره وختګیره ده یعنی کولی شي چې هغه څوک چې د هغه ګوري زموږ دغه ګانټ چارټ ګوري هغه پروجیکټ منیجر ته پته لګېږي چې زموږ هغه پریورټیانې کومې دي مثلا فرض کول زموږ د پروجیکټ دغه لومړۍ میاشت ده پیل شوی د زموږ پروجیکټ نو کله هم چې ګانټ چارټ ته ګورم په ګانټ چارټ کې مې دلته زه پریورټیانې لومړنۍ اول دویم پریورټیانې زه ګورم چې زما سره لومړنۍ د پروجیکټ په پیل کې کومه پریورټیانې موجودې وي هغه لومړی پیل کوم نو دلته چې پریورټي ته وګورو چې یاره زما اولنۍ پریورټي همدغه ده اولویتونه زموږ دغه دي نو ماته خود به خود معلومیږي چې دغه نه شروع کوم ریسورسز دي دلته زموږ سره کومې منابع موجودې دي په اصطلاح زموږ سره بشري منابع کومه موجوده ده هغه اچولی کېږي دلته زموږ سره فاینانشل منیجمنټ ریسورسز څومره موجود دي څومره بودیجه سره موجوده ده یعنې په دې معنی چې زه هر اکټیویټیانې چې دي هغو اړوند کوم ریسورسز چې دي هغه چې دي بودیجه چې ده هغه دلته اچول کېږي فرض کوو موږ ټریننګ لرو د ټریننګ دپاره څومره ټاسکونه هم دي چې هغه اچولي دي پریورټي دغه د ټریننګ لومړنۍ ده دویمه د هر څه چې ده یو نه وروسته دلته هغه اچولی کېږي هغه ریسورس یې اچولی کېږي بجټ یې اچول کېږي فرض کوو زه $1000 ورته لرم $2000 ورته لرم هر څومره بجټ چې زه ولرم هلته په ریسورس کې هغه اچول کېږي سټارټ ټایم سټارټ کوم نه اخیستل کېږي کوم تاریخ زه باید دغه اکټیویټي سټارټ کړم او فینش یې په کوم تاریخ باندې کړم دلته سټارټ ډیټ اچول کېږي او دلته فینش ډیټ اچول کېږي یعنې د سټارټ نه تر اینډه پورې زه دغه دواړه ډیټونه باید واچوم همداسې ډیوریشن یې څومره دی 2 ورځې دی میاشت دی 15 ساعته دی هر څومره هغه چې دی ډیوریشن چې دی هغه دلته هغه ډیوریشن اچول کېږي که ډن شو دلته بیا یو ټیک مار اچول کېږي چې زموږ دغه اکټیویټي چې ده دا ډن شوله دا ترسره شوه خلاصه شوله بیا زموږ دغه هغه چې دی کمپلیټ کېږي که ډن نه وه دلته یا پرسنټیج اچول کېږي فرض کوو زه څو راونډه یو اکټیویټي ده دلته فرض کوو 30% شوې ده 30% شوې ده دغه 70% انکمپلیټډ ده نو دلته هغه کومه فیصدي چې شوې ده هغه فیصدي په دې ځای کې اچول کېږي چې زه دومره فیصده زما اکټیویټي شوې ده او دلته د هغه چې دی دغه کلنډر دی مثلا زمونږ تاریخ هلته اچول کېږي چې زمونږ سټارټ ډیټ د اپریل 2025 نه دی دلته 2025 اپریل هره میاشت چې ده هغه مرکه کېږي د اپریل هر تاریخ چې دی د سټارټ ډیټ هغه نښاني کېږي ان تر هغه پورې کوم تاریخ پورې چې زمونږ دغه هغه چې دی ډیوریشن چې دی هغه پورې هایلایټ کېږي زمونږ د دغه سټارټ ډیټ نه تر دغه تاریخ پورې دغه اکټیویټي وخت نیسي فرض کوو زموږ یو اکټیویټي ده یو ټریننګ دی 18 د اپریل نه ده تر 19 د مې پورې دغه ټول هایلایټ کېږي دغه ځای هایلایټ کېږي زما اکټیویټي تر دغه ځای پورې ده نو تر څو هغه پروجیکټ منیجر ته پته ولګي چې دلته د اکټیویټي په دغه تاریخ نه تر دغه تاریخ پورې هلته په هغه کې هم کېږي په تاریخ کې هم کېږي دلته هغه اچولی کېږي او په کلنډر کې هم اچول کېږي چې هغه کلنډر کې موږ ته واضح معلومه شي چې زموږ کومې ورځې دي په کومه هفته کې دغه ورځې په اصطلاح په 16مه هفته ده د 18مه هفته ده منډې دغه فرض کوو دغه د فرایډې او سټرډې دغه ورځې هم پکې معلومې شي چې زموږ کومې ورځې رسمي ورځې غیر رسمي ورځې هفته او جمعه دغه ټولې پکې معلومې شي چې زموږ هغه اکټیویټیانې په دغه وخت کې دي نو بیا کولی شو چې په ډېر سادګۍ سره په ډېر اسانۍ سره موږ خپل اکټیویټي سرته ورسوو ځکه چې هر څه درته معلوم دي یوازې هغه سټارټ ډیټ ته چې رسېږي موږ به پروکیورمنټ هر څه ورته اخیستي وي امادګي مو ورته نیولې وي یوازې هغه اکټیویټي مخکې وړو همداسې نور څومره هغه چې دي زموږ سره په همدې پروجیکټ کې څومره اکټیویټیانې چې دي هغه به په همدې شکل باندې مخکې ځي او هغه به کېږي امپلیمنټ کېږي مخکې به ورسره ځي دغه دی زموږ ګن شارټ کاش دا ګن شارټ موږ یوزر لرلی ځکه دلته یوزر غواړي که یوزر ولري بیا په ډېر اسانۍ سره هغه اکټیویټیانې پکې وي موجودې وي په ډېر اسانۍ سره کولی شو چې هغه ګن شارټ ووینو خو دلته زموږ اداره هغه نه لري یوزر نه لري چې یوزر ورته ورکړو نو یوزر بیا هلته پیسې اخلي نو ځکه دغسې بلانک راځي هغه اکټیویټیانې پکې نشته دي
I will open the risk planning. Risk planning is another sources or another tools which is needed for risk analyzing. Whenever we would like to analyze a risk, there are different risks for organization. For example, security risk, financial risk, coordination risk. For each risk, we should have a special template to analyze, to register, and to mitigate the risk. So I have downloaded one template for the risk plan, RM plan, which is commonly used for the organization. And it's not mandatory that this will be just the valid one, but you can develop different tools for risk management. But just you can you can learn the methodology, you can learn the template, you can learn the format of the template. So you can develop different types of the tools, different types of the format. I will reopen it. I think it's already shared with you, but for your easier work, I will find the name of risk management. Yes, here. Actually, it's not a template up like the other template for Excel. It's a guideline. It's a word guideline which guide us that how can we prepare risk analyzing tools. So it's look like the template is visible. The first page you see is risk management plan template. Here are a few guides that support us to how to create or how to develop our template. This template is designed to be a practical resources to develop your risk management plans. It provides a series of tools organization can follow to assist them to identify, analyzing, and treat your risks. As we already find out some techniques that risk management is not easier. We couldn't remove all the risk. Just we could try to mitigate the risk. For example, when we appeal some risk, even it's financial risk, even it's coordination risk. So just the first thing that we need to perform is registration of the risk. At the registration risk, there are some questions that we should answer. That what's the risk, what's its impact, and what's its threats. So all these things are needed to be answered at the registration time. When we register this, after this, we need to analyze the risk. At analyzing stage, we need to answer some question. What's the root causes of the risk? What's the doer? What's the stakeholder? What's its impact on our organization? And what will be its threat? What will be it? Different. We should see the different cycles, the different angles to analyze the risk. After that, we should work at mitigation of the risk. So actually, we are trying to come down the risk. For example, if your impact is higher, so we are trying to come down its impact. We are not able to remove 100% the risk because there are different risks. There are residual risk is already exists at the area, so we couldn't do to remove or to solve 100% of the risk. But we can go to decrease the risk and up to 80% or to 90%. So its impact will be also down, and impact will also decrease. So for the registration of the risk, we are here to have a registration forum for the registration of the risk. There are different forums are the guidelines. If you study this, the first thing I review and distribution document. Here was some, yes. Here is management risk process size. Here is a risk diagram. When we would like to analyze the risk, here are different analyzing methods. For example, the first diagram should be establishment the context. We should establish the context, identify the risk. Whenever we are registering the risk, we should identify the risk. What's the risk? What can happen? How can it happen? For example, there are different risk. We can consider financial risk.
If there is a financial risk, our activity is higher, the cost of the market is higher, and the competition is real higher, but our budget is really low. So the first thing, the first question that there is, what can happen? It's clearly identified that there is leakage of financial, leakage of budget. So how can it happen? It's clearly answered that the activity should be decreased, because whenever we are faced with budget leakage or with budget deficit, so our activity should be down, our activity should be less. At the second level, analyzing the risk, there are three questions: likelihood, consequences, level of risk, significance. Likelihood mean that's what will be the risk likelihood. For example, when we are solving the problem, when we would like to solve or mitigate the risk, we should go with another angle way. We should go with another roadmap to reach out the solving way. For example, there are a conflict between two tribes, and our project is between the two tribes. We couldn't reach out to implement our project because there are active conflict of the two tribes. Whenever we are going to our project site or implementation, so we are feeling fear, or we are feeling fear that there will be casualty our staff, or there will be security concerns. So what should we do to do a likelihood? We can consider our community mobilization to go there and transfer our staff safer, and not faced with any challenges, not faced with any security concerns. Consequences, level of risk. It means that what is the level of risk? Is there any casualty? Is there any reputation down? Is there any other risk? So the level of risk will be considered, that it will be directly impacted on our organization. It will be directly impacted on our project. It will be directly impact our beneficiaries. So it will be analyzed that what is the risk level, what is the significance of the risk. It's so higher that will be reach out to media, that it will be to reach out down our organization reputation. So this risk should be analyzed, that what is the level of the risk. Evaluation of the risk. It's come down to the evaluation of the risk. Evaluate risk and opportunities. We should evaluate the risk, that what is the solving way of the risk, and what are their opportunities. There are more opportunities against each every risk, because whenever there are risk, there are opportunities. When there are up, there are down. هغه په پښتو کې متل وایي چېرته چې سخته ده هلته اسانه شته دی. نو دې په خاطر یا په اصطلاح زموږ screen out minor issues. Screen out minor issues means we should analyze the smaller issues as well, because the compiling a smaller issues can bring a bigger organization. But we are telling against our organization. We should consider this gossip, and we should consider that butt telling, because that butt telling is cause to downsize our organization. کچېرته هم کوچنۍ ستونزې وي، هغه موږ باید په نظر کې ونیسو. هغه موږ باید د خپل لرلید لاندې ونیسو. د مثال په ډول یو چېرته زموږ د کارمند پسې شو غیبت کیږي، یا په اصطلاح زموږ د ادارې پسې ولې خفه دي، زموږ د ادارې یا زموږ د کارمند غیبت ولې کیږي، د بد خبره ولې کیږي. که چېرته همدغه خبرې سره یو ځای کیږي، د ادارې هغه ریپوټیشن، د ادارې همغه تصویر هغه ډاون راځي، نو د په خاطر باندې بیا موږ په راتلونکي کې پروجیکټ نشو امپلیمنټ کولی. په ساحه کې موږ سره بیا سکیورټي ستونزې راپورته کېږي، شاید زموږ هغه کارمندانو ته ستونزې پیدا شي، زموږ ادارې ته ستونزې پیدا شي. As many more issues should be considered, and the smaller or the minor issues. Treat the risks. Identify options for each
risk, we should have similar different options. For example, one is negotiation, one is need to be how to conduct a meeting. The other is, for example, conduct calling to someone. The other is making a party. So there are different options that we can solve some risks. Select the best response. Whenever we are sticking with any issues, we should select the best response for that. For example, when our member of our organization is still with any conflict in the community. So there are different options. The one option is that we send another member of our organization to negotiate with the tribal elder to come out our member. The other is to directly call to our organization member to come out from the conflict, and choose some best of our responses to community elders. What this conflict is not related to organization, or this conflict or this issues are not related to our member, our office member. So we should select or choose some best of our response to convince for the community elders, to convince for the community members. The last one is develop a risk treatment plan. How can we treat our risk? So we should develop a risk treatment plan to treat the risk smoothly, to solve the risk smoothly. دلته غواړم چې یو څه په درته کوم د خاطر باندې چې تاسو یو ځین په خلاص شي. مثلا په ساحه کې یو کنفلیکټ رامنځته شوی دی، هلته شخړه رامنځته شوې ده، زموږ یو کارمند لا دی یو د قومي شخړه کې ګیر شوی دی، په هغه کې بند پاتې دی. نو دلته موږ سره څو اپشن دي، څو اختیارات دي. آیا موږ یو بل کارمند ورولېږو چې هغه کارمند خلاص کړي، یا هغه ته ټلیفون وکړو، یا یو قومي مشر ته هلته ټلیفون وکړو چې زموږ کارمند په یو داسې جنجال کې دی، هغه جنجال نه راخلاص کړه. همداسې موږ د هغوی لپاره یو ښه رسپانس ته، یو ښه ځواب ته، مثلا هلته کېدای شي زموږ قومي مشران غوښتنه وکړي، د راتګ غوښتنه وکړي، ساحې ته راشئ تاسو، یا هم قومي مشران د دفتر ته راتګ غوښتنه وکړي. خو څه چې مناسب وي، څه چې ګډ رسپانس وي، هغه باید موږ دوی ته ورکړو. زموږ د ادارې د اصولو سره، زموږ د ریپورټیشن سره، چې زموږ هغه ریپورټیشن په کې نه وي، په ټاکر کې نه وي، همداسې کوارډینیشن سم شوی وي، نو هغوی ته رسپانس ورکړي. په ضمن کې ډیولپ ریسک ټریټمنټ پلان هم موږ باید یو داسې ټریټمنټ پلان، داسې د علاج یو پلان ورته برابر کړو چې زموږ هغه ریسک په راتلونکي کې کوم ریسک دی، هغه هغه کې په اصطلاح ټریټ کې، هغه علاج کې معالجه کړي. په همدې خاطر باندې چې سبا ته خدای ناخواسته زموږ د کارمند ته کوم ضرر ونه رسېږي، په هغه ساحه کې څوک بل څه مشکل ورته جوړ نه کړي، د همغه شخړه په دښمنۍ بدله نه شي. نو دلته موږ باید یو پلان جوړ کړو. شاید دغه کارمند بدلون وغواړي، همغه ساحې نه موږ د کارمند بدل کړو، بلې ساحې ته یې لګو، د ده په عوض بل یو کارمند ورلېږو، که هغه میل وي فیمیل میل ورلېږو، که فیمیل وي فیمیل ورلېږو. یعنې په اصطلاح هغه کارمند د دې په خاطر باندې چې ستونزه هوار کړی شي، یو بل داسې پلان ورته جوړوو چې زموږ هغه ریسک میټیګیشن پرې وشي، هغه ستونزه پرې هواره شي. دغه هغه چې دی ریسک انالایزینګ پلان چې دی د ډېر یو اوږد ډاکومنټ دی. موږ انټرنل او ایکسټرنل ریسکونه لرو. موږ په انټرنل کې کوم ریسکونه لرو، په ایکسټرنل کې کوم ریسکونه لرو. نو دغه ډاکومنټ به تاسو سره شریک کړو. دلته چې یو په یو درته تشریح کوم، زه فکر کوم دغه 2 ورځې کې به هم نشي تشریح. تاسو ته یې درلیږم، تاسو به یې مطالعه کړئ، که کوم چېرته پکې پوښتنه وه، ستونزه وه، مشکل و، نو هغه به په اسانۍ سره بیا همغه پوښتنې ته ځواب ووایو. دلته مختلف ټمپلیټونه پکې موجود دي. فاینانشل مینجمنٹ دی، ریسک لایکلیهود دی، ریسک کانسیکوینس دی، ریسک سکورز دی، څومره نمبر دی، او کنټرول اډیکینس دی، ریسک سټیټس دی. دغه موږ کلام چې یو ریسک کوو، رجسټر کوو، نو په همدغه ټمپلیټ کې رجسټر کوو. لومړی ریفرنس دی، بیا ریسک وټ کین هاپن اینډ هاو، څه قسم څه ډول هاپن شوی دی، واقع شوی دی، او کوم قسم دی. فاینانشل مینجمنٹ دی، ریسک لایکلیهود دی، د دې خطر څومره دی، پنځه دي. داسې هغه چې دي یو چې ده یا زیرو چې ده، په دې معنی چې دلته هېڅ لایکلیهود یا د بیا ایجادېدو امکان نشته دی، بیا بېرته هېڅ نه کېږي، ایجادېږي، شتون نه کېږي. نو د 1 نه تر 5 پورې هغو ته نمبر ورکولی شي. ریسک کنسیکوینس دی، دلته د هغه د سلسله د سلسله وار څو وارې تکرار شوی دی، یا په اصطلاح څو وارې د کنسیکوینس شوی دی. ریسک سکور دی، سکور یې مثلا د 1 نه تر 10 پورې نمبر ورکول کېږي. کنټرول اډوکیسي ده، د کنټرول شوی دی یا نه دی شوی، کنټرول شوی که کنټرول شوی اوکې ورته لیکي، که نه وي کنټرول شوی نه ورته لیکي. ریسک سټیټس په کوم سټیټس کې دی،
هارډنس پریورټي ده څومره سختوالی لري دغه موږ د غنه د لاسو نه تر 10 پورې دغه ته نمبر ورکولی شو یعنې هغه هارډنس څومره دی هغه امپاکټ څومره دی په څومره هغه موږ ورکولی شو همدا قسم دغه دپاره ستراتیژي څه ده د حال دپاره ستراتیژي څه ده دلته ستراتیژي ورته اچول کېږي ریویو پلانټ مینټیننس ټایم ټیبل دی دلته مختلف هغه ورته اچول کېږي ستراتیژي ورته اچول کېږي او دغه دپاره ریسپانسبیلیټي د چا ده او دا ایگزیکیوټیو هغه دی افیسر دی یا اجرایه مدیر چې دی یا هر څوک چې د ادارې په راس کې وي یغه ته ورکول کېږي چې مثلا دغه د دوی مسؤلیت دی نو کولی شو چې په همدې قسم باندې مخکې ورسره لاړ شو رجسټریشن دپاره همدا قسم انالایزینګ دپاره همدا قسم هغوی د تطبیق په خاطر باندې دلته بیا امپاکټ چې دی څومره امپاکټ لري دغه هماغه د ایکس وای مې خور ته ځي څومره چې د هغه نه لرې کېږي د یو نه تر 15 پورې هغه ورته ویل کېږي کسته ورکول کېږي نو لوړېږي لاندې د یو طرف ته چې راځي هغه د دوی هغه کمیږي هغه امپاکټ یې کمیږي وروسته کې ماټریکس دی دلته په ماټریکس کې هماغه ټایپ دی ډسکرپشن دی لیکلیهوډ دی امپاکټ دی او سکورس چې پاس مو کوم ورکړي هماغه په همدې شکل کې هم ورکول کېږي په وروستۍ برخه کې پریورټي ریسک ټیبل دی کوم پریورټیانې زموږ سره په کې موجود دي په ټیبل کې موږ باید ریسکونو یو ټیبل ولرو چې هر یو په مختلف پریورټي مثلا د ځینې ریسک چې هغه یو پریورټي لري دوه پریورټي لري هغه د پریورټي نمبر هر ریسک خپل نمبر لري نو هغه زموږ سره یو هغه موجود وي ریسک پریورټي ریسک ټیبل یو ټیبل موجود وي چې د هر یو ریسک ته موږ یو نمبر ورکړی وي تر څو موږ ته معلومه شي چې دا کومه پریورټي کې ده یا په هاي پریورټي کې ده یا په لو پریورټي کې ده. Sorry for interrupt, but the time is up. Time's up. Yes, I'm sorry. It's the second time that we are time over. So for next time, I think it will be good to be roughly and handily because if we come to details, it will take more time. So for today, I will hand over assignment. There are for next week. Just work on the two assignment and other the time is over. So we'll go to for next time. Yes, I will just do from the assignment. So here are 3 assignments. Prepare a short description of a project you know. Identify project objective and key stakeholders. Submit via email before next classes. Prepare a short description of a project you know. Every project you are choosing, just prepare short description for the project. Identify project objective and key stakeholder. Just identify project objective towards the project objective and towards the key stakeholder for this project. So there are 3 assignments. One is description for project, second is project objective, and the last one is stakeholder for the project. It's your homework, it's your assignment for next just to complete and share for my review. Just through the email address or through WhatsApp. Here are my email address. I will put down at the chat box as well. So you can share through the email and also you can share through WhatsApp. Both are reachable when which is accessible for you. I will accept for both of them. Just to try to share this before the next starting of the week. So I will review and will share feedback before the next teaching. So for now, I think time is over. Have a nice time and goodbye.